پروگرام کې هر کلی قدر مرګ دنکو خبر وکړو په خیبر پختونخوا کې د بارانونو سلسله چې دا درې سلور ورځې جاری و چې په کم کې تر اوسه پورې درې درې تنان په حق باندې رسیدلي دي او شپږ څلوېښت تنان چې دي هغه په دغه بارانونو دوران چې دي په مختلف پیښو کې جوبل شوي دي. په دغه حق رسیدلي کسانو کې اوولس ماشومان، اته زنانه او اته نارینه چې دي هغه شامل دي. دغه د پی ډی ایم ای لخوا چې کوم د بارانونو د نقصاناتو رپورټ جاري شوی دی په هغه کې دغه تفصیلات مخې ته راغلي. دغه شان د دیوالونو او چتونو غورځېدو چې دی نولس سوه او دوه دېرش واقعات په دې تیر شوي بارانونو کې رپورټ شوی دی. پی ډی ایم ای چې دی هغه یو کم دېرشم مارچ نه اته کروڑه او لس لاکه روپۍ چې دي دغه مختلف ضلعو لپاره د امدادي کاروایانو لپاره تر اوسه پورې جاری کړي دي او د وزیر اعلی په هدایاتو باندې چې دی د چې کوم حق رسېدلي کسان دي د هغوی د لواحقینو لپاره هم پنځه کروڑ روپۍ چې دي هغه جاري کړي شوي دي. او دې سره دا خبره کول غواړم چې راتلونکي چې کومې درې څلور ورځې دي په دغه کې هم د محکمه موسمیاتو لخوا چې دی د بارانونو پیشنګوي شوې ده او د ډېر زیات باران چې دی د هغې پیشنګوي شوې ده. نو په خپله ولس له چې دی هغو له بیا هم د احتیاط نه کار اخیستل پکار دي. د تېرو بارانونو له وجې ډېر لوی نقصان چې دی هغه فصلونو ته هم شوی دی. دغه شان په نوخار او چارسده کې ډېرې ودانۍ چې دي هغه هم په سیلابي اوبو کې چې دي هغه ګیر شوي دي. دغه شان که د سوات، دیر، باجوړ، ملکن، چارسده او دغه مختلف ضلع چې دي چې پکې بټګرام هم شامل دی دغه ټولو ضلعو کې چې دی امدادي کاروایان چې دي هغه ترسره شوي دي او دغه امدادي رقم چې دی هغه د پی ډی ایم ای لخوا په چې کومو نقصانات شوي دي هغه کورونو ته ورکولی شي. ولې راتلونکي درې څلور ورځې چې دي دغه هم د ډېر زیات احتیاط ضرورت دی ځکه چې تېر باران کې هم په سوات کې د لینډ سلایډنګ د وجې چې دي ډېر زیات سیلګري چې دي هغه ګیر شوي. د اختر نه پس هغه خلک د سیل لپاره وتلي وو. د سیل په ځای باندې هغوی په کالام او په بحرین کې په دغه علاقو کې چې دي د لینډ سلایډنګ د وجې ګیر شوي وو. مقدر مونږ کوم کو چرته هم د سیل لپاره یا داسې پروګرام وي نو هغه تاسو چې دی دوه درې ورځې پوسټپون ساتئ ځکه چې د بارانونو صورتحال چې دی هغه دغه موسمیاتو محکمې چې دی هغې پیشنګوی کړی چې دغه درې ورځې چې دی هغه نور هم سخت بارانونه چې دي هغه کیدلی شي. قدرمنو دغه شان تک به کوو بلوچستان طرف ته. په بلوچستان کې جدلې د باران د جدي ډېرې زیاتې متاثره شوې دي. په دغه شپږ واړه ضلعو کې جدي اته تنان چې دي هغه په حق باندې رسېدلي. په خصوصي توګه باندې خبر وکړو په چمن په حواله باندې په چاغي کې پنځه دېرش کورونه چې دي هغه تباه شوي دي او پنځه شپېته چې دي هغې ته نقصان رسېدلی. دغه شان گوادر او پشین کې هم دېرش کورونه چې دي هغوی ته نقصان رسېدلی. دغه شان په چمن کې چې دي مختلف سړکونه چې دي هغه مات ګوټ شوي او ټوټ پوټ ښکار شوي دي او د پنځه دېرش کلي چې کم دي د هغوی لاره هم منقطع شوې ده. ورسره د گوادر ته لاره چې ده هغه هم بنده ده او ډېر زیات ټرافیک چې دی هغه ډېر زیات متاثره دی. خبرمنو په دې حواله باندې زموږ همکار اصغر اچکزی یو رپورټ جوړ کړی دی. راځئ چې دغه رپورټ وګورو. جی بالکل، دا د پچمن کې تقریبا د تیری وی هفته سره د کم د باران نوې لړۍ شروع شوې ده. هغه د وایسته تقریبا د مختلف کم د کلو شاراوي سي دي یا کم د شار نور سړکان سي دي هغه ټول مطلب د چوټ پوټ شکار سي دي. او دا وخت زه د مرده کاریز یو علاقې ته راغلی یم. دلته تقریبا د تیر کم باران چې شروع شوې دي د باران د لړۍ د وایسته تقریبا د کم علاقې سي ده. دا مین یو روډ دی، د سین روډ دی چې هغه توبه چکزه دلی تقریبا مختلف کلی وش کلی دراغه در لاین دا کلی یو بل کورت سره روزی خو لیکن دا وخت ما شات الدای سی دا روډ دا کم د غرس د خارو یو تودر ال سی دا غه د وس او بر غلی دی او روډ مکمل دا وخت د بایش کار کړی دی او دا بالکل د ټرافیک د تګ را تګ د لپاره قابل غس نه دی. او دا وخت ما سره یو ځای قسم ولاری دا غس بس دی ول معلومات وکم چې دا کم روډ شدی دا تقریبا ما سوې دی او تی د کوم سوسر شکار یاس زه دا کلی وشه دونک یمه د تیری بیا تیر رئیس دغه پل چې دی دا وبو وړ دی. مثال په توګه دلته زمر رشتي ستا ډاکټران تنوس کلالای لارې مشته وجدې سولې دغه لارې چې کوم ده دا د وبو یو وړل بالکل په دل لار لا بند د هیڅ څوک نس کلالای پر سایکل موټر هیڅ چي نس کلالای دا لار چې دی بیا تیر رئیس بند سوې ده. د حکومت زمر دا خواسته چې راسي وروره ودی ګرځي دغه لارې دی وګوري په ښه منظمه توګه دې جوړه کړي. د کلي والاره ولاړ سي ګډه راولي د خاورې ډکې چوبه وسی بیرته دا ځای یوسي دا ځای پل غواړي. موږ دوه واره درې واره نور هم ورته ویل چې دا ځای پل غواړي دې د خاورې ډکې چوبه وسی بیرته دا ځای خراب سي ګرد خلک په تکلیف دي. سر دا یو ځای کس ما سره دلې موجود و
هغه تی وار وی دی هغه دا وینا وای چې دا کم مطلب روټ جوړ شوی دی دا کم ټکه دا زله دا کار کړی دی هغه یو ناقص کار کړی دی او پر روټ کې په کار دی چې دلې مطلب پل جوړ شي د اوبو د پاره خدا کم پل دا وس کم ځای مات شوی دا تیر بارانو کوم دغه ځای مطلب ما سوی شي بیا د ټرافیک قابلیت نه ولو او بیا موږ خپل کم ځای خلک سی هغه دلې رالو دلې بخیر واچولې برته د ټرافیک د پاره مطلب دغه ځای قابلیت سو او موږ د حکومت صدا خواست کو کم روټ شي دغه د پاره دی پل جوړ کی او موږ دغه مسله در حل کړي جی جی قدر مند کوتون کو دا رپورٹ تاسو کو تو چمن زم همکار اصغر اچکزه دا رپورٹ را لګلې ویل چې دا ځای کې کوم لارې دي سړکونه دي هغه د باران یو بوله وجه په سین باندې او په سیلاب باندې لاهو شوې دي او لسته دي هغه لارې وی لارې بند دي دغه پنځیش کلی چې د چمن کوم د غر په یخ کې آباد دي هغه دا د لارې خرابې دوله وجه چې د لارې مکمل توګه باندې بند ده د خوراک ساک سامان چې دي د هغه رسیدو کې عمر تاسو سخت مشکلات دي قدر مند دا وخت زمو سره د ټلیفون لارې موجود دي مقامي صحافي دي د بلوچستان عبدالرحمن مساخل داغه تفصيلات اخلو چې دغه کې څه صورت حال دی د بلوچستان آل اوور چې کوم بارانو شوی دی ځکه چې راتلونکي ورځو کې یو ځل بیا پیشنګوی چې د موسمیات له خوا شوی دی چې بارانو بکیږي جی عبدالرحمن مزاخل تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو مهرباني عدنان صاحب جی عبدالرحمن مزاخل صاحب دارته وایي چې په بلوچستان کې په کوم کوم علاقو کې چې د علاقو کې د باران له وجې نقصانات دي هغه مخته راغلي ویلي چې په شپږ ضلعو کې اته تنه چې دي هغه په حق رسیدلي بته کې کوم کوم ضلع شامل دي څه تفصیل دي تاسو سره جی په بلوچستان کې د تیر یوې اونۍ زخه یو افتین توفاني بارانونه چې دي دا غوی له قبل چې دی کورونه نړیدل دي انساني جانو د غوسم نقصان رسیدلی دی او تیار فصلون نړیدل دي ځکه چې دا رپورټ چې د مسلسل بارانونو ځخه 15 مکانونه په یو ځل کې نړیدل دي او په پښنی شار په خپل کورو کې د نن او بنن وتلې دي چې دغه لویج د هغه ځای خلک ته ډیره پریشانی ده لدی علاوه که د گوادر خبره دلته فکر کالو نه ملا فاضل چوک سره نږدې شاوخوا وب جمع دي او مکران کوستل ایوی چې دا غ پر دوه مقامات ځخه چې د لتیر دولس غنټو ځخه د تاګ راتګ لار بند ده متاثرین د خپل مدد سره لکه چې محفوظ مکانان ته لکه چې روان دي او نور علاقو کې د باران سلسله وکم ځای وای جاری ده په سایلي علاقو کې ته د بارانونو رپورت وسم را روان دي چې محکمه مسمیات هم دا ویل دي چې کم د مغربي اوان سلسله د غبد بلستانو په مختلف اجزا کې موجوده وي او نن هم د کوټي او د شاوخوا علاقو چې دی ورځ ولیاړه ده او ستوري چې دی هغه لکه چې پټ دي گوادر کې چاوران چاغی خاران لزبیلا خوزدار کلات مشکی جیل مکسی کوټن ترابات سی بی لکه چې د مساخیلو په شریک دلته چې دینن د باران امکان شته او بل خاطه کچیر مش خبر وکړو د حکومت بلوچستان ترجمان دا وینا و چې د بلوچستان کوم غیر معمولی بارانونه سوي دي هغه کې آسماني بجلی کم چتندر دی هغه پریوت دي چتون نه لیدل دي دا وخت چې کوم رپورت دی اته کسان پک رسیدلی او نه زخمیان دي نو په لاله خدا رپورت دی او کم چې د بارانو سیلابو کم چوبه دي لګبک کلوشت کورخ مکمل تباہ کړی دي چې هغه کې دون میکورونه چې دي هغه ته معمولی نقصان رسیدلی دي او خصوصا که خبر وکړو د ټول زیرو لینک روډونو چې کم دي نېشنل هایوی نه معمولی د کلیو سرکان کم لینک روډونه دي هغه ټوټل اکثره خراب دي او په شاوخوا کوم هغه ځلې دي چې په هغه کې صورتحال چې دی هغه ډېر خراب دی یا سیلابي صورتحال دی کوم ځلې داسې دي په بلوچستان کې چې په هغه کې دا وخت دی صورتحال خراب دی او یا راتلونکي ورځې چې کوم د غباران پیشنګوي شوی دا او تاسو څنګه وایي چې ورېځې راخوري دي په اسمان باندې په دغه کې کوم علاقې چې دي هغه زیاتې متاثره کېدي شي کوم داسې ځلې دي او څه نقصانات په دغه کې شوي دي زیات کوم علاقې چې دی په هغه کې مسافیلم د شي ځکه چې هغه د مونسون پر رینج باندې دا د وبو د وټلو خاص لري نه او بل گوادر هم دی هغه چې په گوادر او پښنی په کورونو کې مخکې مو بنن او تل دي کسه معمولی باران و سي موچنيات خدای ول چې دورو د روان یورس کې دي بیا دلته بارانونه وي نو هغه علاقې به ډیر تاواني سي چمن او شاوخوا پښین لکه چې شاوخوا اکثره ضلعو کې چې دی دوکې او هر نه زیارت کې سخت بارانونه دي چې لاغې نه کبل ځخه کبیا چرته بارانونه وسی اکثره مکانات چې دغه کچا دي نو د نور مکانات هم د پریوتو خطر ده له خلک سره متبادل هم نه له حکومت سره یو خاص لارسته نو دا ازلې ډیر تاوان هم دي په دې نه چې کوم دی هغه دا چې دی ټول ضلع ته هغه امدادي کاران تر اوسه نه درسولي
جی د امدادي کاروایانو په حواله تفصیلات راکړئ. صوبایي حکومت چې دی هغوی سه امدادي د ریلیف څه کاروایانې شروع کړي دي. دغه چې کوم خلک متاثره شوي دي، اته تنان چې دي هغه په حق رسېدي، دوی لپاره سه امداد چې دی هغه اعلان کړی دی، ځکه چې ډېرو خلکو کورونه نړېدلي دي، دیوالونه چې دي هغه غورځېدلي دي. عدنان صاحب دلته خدای څه دی چې دغسې چې کوم تاوانونه وي سي هفته پکې لګي، یا لکه چې یو دوې هفتې پکې لګي، بیا د هغوی د کورنۍ چې کوم تاوانونه سي وي، بیا د متعلقه ډسټرکټ چې کوم ډپټي کمشنر دي، له هغوی څخه چیف سکرټري کمشنرانو رپورټ غوښتی دی چې د کومو کومو ضلعو د کومو کومو کورنۍ کوم تاوانونه سوي دي، د هغوی ډیټیلز موږ ته راکړي، نو موږ به د هغوی دپاره نو بیا د امداد لکه چې بندوبست وکړو. نو پیډمي چې دی داسې دی، په دوی پر هنګامي بنیادو به په هغه خپلو ضلعو کې دا کیمپونه ایښول، ټینټونه چې هغه کورنۍ به بې درکه کېدي یا به بې کوره کېدي، هغه به بیا دلته دوی هغه کولې. نو اوس فلحال چې دی د سیګنل ډېره ستونزه ده، نو له هغې وجې دا خرابیته نه کېږي. انټرنټ ستونزه هم په ټول بلوچستان کې اکثره دغه ستونزه ده. هغه صحیح معلومات کره معلومات تر اوسه بیا نور نه دي راغلي. بجلی څه صورت حال دی عبدالرحمن مساخیل؟ جی سر کدلته چرته د باران یو څاڅکی ولول یا تندر شروع سی، نو د بدبختانه بیا غو د بجلی لوډ شیډینګ شروع سی. په کوټه ښار کې بجلی تقریبا ستا شاوخوا ځلو کې چې دی چې لږ باران شروع سی، د بجلی سپلای ماتاله سی، ځکه چې دا په داسې علاقو کې کمبی لاینونه تللی دي چې هغه علاقې چې دی هغه کمبی پورته کې دا بارانونه کوم چې په ندیا په نالیانو په ماندو کې راغلي دي بجلی، ځکه چې بیا د څو ورځې هغه دوی نسي سره برابر ولای. نو دا ستونزه ده چې بجلی لاړ شي، د بجلی سره سره نو هغه نیټ هم سره لاړ شي او نور ستونزې هم ورسره تېواچي، ځکه چې رابطه نه سره کېږي. اوس یو د مساخیل او کوم چې کینګری لوډي تنګ فل دی، پر دې باندې یو د دې علاقې پی سردار عبدالرحمن هغوی کار باندې روان کړی دی، په خپل جیب هغه وایي چې د پیډمی سره خبرې کوي یا د حکومت سره، نو ناوختي به شي، نو هغه هنګامي تور پاروایي. مساخیل دا تفصیلات او راکول لپاره جی قدر من کوم کو دغه بلوچستان احوال چې دی هغه هم تاسو کتو چې د بار لوجي خلک چې دی هغه متاثر دی، او دغه باران ورې دو سره چې دی د انټرنیټ سیګنل چې دی هغه هم ورکه شوی دی، او ورسره څنګه دغه مقامی صحافي ویل چې د بجلی نشټوالی چې دی هغه د کوټې نه علاوه چې دی تقریبا په بلوچستان کې زیاتره علاقو کې په زیاتره ضلعو کې کوم کې چې باران ورېږي او د تندر اندېښنه خطر چې دلته موجود ده، نو هلته بجلی چې ده هغه هم په مکمل توګه باندې بند ده. دغه شان درې ورځې راتلونکي چې دی هغه هم د موسمیاتو محکمې لخوا چې دی هغه د دغه شان تیزو بارانونو پیشنګوئی شوې ده، نو څومره خلک چې هغه د داسې باراني اوبو په لار کې اوسېږي هغه د هم احتیاطي تدابیر چې دی هغه خپل کړي او ځان دې محفوظ مقاماتو ته چې دی هغه منتقل کړي. دغه شان که څوک چرته تلل غواړي، نو د اول دې معلومات واخلي چې په هغه علاقو کې د باران او سیلاب چې دی د هغې څه صورت حال دی. قدرمنو پروګرام کې موږ سره نور موضوعات هم شامل دي، خو وخت شوی دی وړې شانتې دمې تاسو مشرق ټی وي سره اوسئ.